ورانه خبره به د خامخا د خولې نه وځي. داسې حالات چې سړی د حوصلې نه وځي. څوک چې د قام دپاره ننګ نه کوي، جنګ نه کوي، داسې سړی د ټول زما د قابلې نه وځي. څوک چې د قام دپاره ننګ نه کوي، جنګ نه کوي، داسې سړی د ټول زما د قافلې نه وځي. ازم امید مې د اسمان سره خبرې کوي، د ډیورنډ کرښه به ډېر زر د کشالې نه وځي. ازم امید مې د اسمان سره خبرې کوي، د ډیورنډ کرښه به ډېر زر د کشالې نه وځي. ما ته به تمه د غلام د منصب نه راکوئ، په دې خبره به کیسه د فاصلې نه وځي. تاریخ د جبر سلسله خپله ژوندی ساتلې، د ملنګ جان اعظم اکثر د سلسلې نه وځي. تاریخ د جبر سلسله خپله ژوندی ساتلې، د ملنګ جان اعظم اکثر د سلسلې نه وځي. اعظم امید مې د اسمان سره خبرې کوي، د ډیورنډ کرښه به ډېر زر د کشالې نه وځي.